السلام عليكم خان. السلام عليكم خير بادما خير نفرون سنجي خير وي داولي نجور نتقرد دا بطاس جلو شولي دا دي دان سر ولي راوستا ولي نور سجل شوي ولي دا دا لاسو خبر زلم ما نسيب نوار خوري ليو اي خبركم دا دا نمي پتا گولي روڑي دلا خا دا دا خدمت ووستش وصيب تمام دا دي ازا ورشد سيب زمون دا كلية خان راغلي برا خان ندي سيب السلام عليكم جی وعليكم السلام كده مهرباني يلاك بعد عمل يس وصل بدری جمال خاپیره نن سبا چکن دومره آسان کار دی چی سره تویم او بجلی جمال به بس تویم چې سوګ به راولینو غلجا خبره اګنه تیرانه زهر کو